جناب بالکل ولاد یو چار صدق کې چار صدق کې بالکل په تغبیر ور باندې ډیرو خلکو زینا غوستل دودری ملګری داسې مو چې بیرون ملمدین دی او غیوی چې مونږ لا غرض ځای چې کم از کم پندش پګرونه یو او زمونږ هلته سیټ اپ برابرۍ جرباتو د لحاظ لوډینګ شوی دی جناب پوتی سین جی وغیرہ او غنی خان ډیر او غنی خان روډ دی دا ډایرکټ تخبه ته دا لاره تللی ده دلته مونږ سره تقریبا تین جرب ځای راغلی دا د زراعت را ډایرکټر دفتر د چار صده کې دا لاره کوم ګورم دا 25 فوټ لار ده جناب په دې 25 فوټ لرې باندې بس دا دې د کوم چې درې جربا ځای دی د دې ذاتي ملکیت په دې مخې ته روډ باندې باقاعده ګیس بجلی هر یو شی اویلیبل دی سنگم چې میرا تو ویچ موقع باندې جو پسر کورونا آبادی او خو ٹھیک ٹھاک زیری ٹول نہ گٹا خبر مسائل نہ پاک تھے بیا چې کم دے جناب ازین خلک کوئی چار سدا کې اکثر له ویډیو غا نیو ګورو نو سیلا بی پلاٹ خبره نو پلاٹ پکې څه خطر نشتا بالکل کلیئر دے ترینیم تری جرا بزے دی جناب په 1,50,000 روپے مرلا او د 1,80,000 روپے پورې پکې په مرلو د حساب دی یو سړی بیا ټوټلی علی کوئی چیرې دا ټول دې ظالم فارم هاوس پکې جوړوم بهترین ویو یې دا بهترین ماحول دی بهترین ځای دی ګلی تاسو کتی شه تاسو له توخه یو بالکل 25 فوټ ګلی ده او 25 فوټ ګلی لکه مثال مین روډ چې څنګه عام روډ چې څنګه تخبه چار صده روډ باندې غنی خان ډیرې سره هوتی سنجي سره چې لږ مخکې راشه جناب پرې مین روډ د پاسه دا غټه گلی دې ته برابر کړی را خپل او دا پلاټینګ دی دا کوم دی چې مونږ ګرځو دا ټول پلاټینګ دی دی کې په 1,50,000 روپو پورې مرلې تاسو ته ملاوی دی شي په هغه کې څه نه څه گنجایش کې دی شو لږ ډیر هغه لږ سړی و چې را میاشت نیمه ټیم نو هغه بالکل تاسو ته مالک کتی شي زیاته ته بلولی شي او هغه باندې ته کار شروع کولی شي هغه نه علاوه ته هغه ځان ته بلولی شي دا وګورئ جی گیر چا پیرا کرا کیمرہ منگا تو رہا تو کو نو بالکل کتیش ہے جی دا دری جی ربا زیدے دگا مین روڈ دے جناب مہامخ مین روڈ دے دا مین روڈ نا تقریباً ٹول درش یا شل قدما دننا دا تاستا زیدے دری نیم جی ربا دری جی ربا زیدے دا لارے مارے پاکی جوڑی کری دی 18-18 فٹ گلے دی پاکی 18 فٹا گلے دی پاکی دا غین علاوہ خوٹک ٹاک زیدے مسالې پکې نشته انتقال اکلر د سیلاب او د نور افتونو وغیرہ نه بچ کول ځای کې لکه ځینې ټیم کې خلکو د سیلاب خطر ده پکې او یو شی دی بل شی دی هغه پکې نشته د یوې ګوتې انتقال پاک ساک ځای همیشه مو کوشش دی چې پاک ځای نه تا خو د کمیشن نه پاک بالکل تاسو ډایرکټ د مالک سره رابطه کول شي چې کوم د الله نه پس د ځمکه مالک ته هغه ډایرکټ تاسو ته مونږ ډایرکټ کو نه پکې زمونږ د کمیشن څخه کاشته نه پکې د بل چا د کمیشن څخه کاشته دا غی نه علاوه پاک ساک زی درکو اور ہمیشہ خلق وی یرا وی تاسو منگتا ویڈیو کے نو منگا وطا ویو چرا بس رب بوز رام والے راگے سم معمولی پیمنٹ منگا والو بقایا منگا سی اس کس ماں کمیشن نشتا کسو ڈیمانڈ کی بلکل منگ سا رابطہ کولے شے دری جربا زیری یو سڑے وی چرا زپا کے خپل سٹ اپ جوڑوم ام جوڑو لیشی یو سڑے وی چرا زپا کے دوڑو مل وغیرہ جوڑوم نو ہم جوڑو لیشی زکا چے دا ٹریلر امنا غٹ لار دے لارے تاکا تیشے دو ٹریلے پکے گھٹے گھٹے بچ کی گی دکھا شاہ نے دس فیلر ہر سب پکے بچ کی اڑو مل سارو فارمونا نور داغین علاوہ یو خپل سیٹ اپ پکے سڑے جوڑی چرا دا پکے او گھٹ سیٹ اپ جوڑ کما او دما یو زان لکاتا وی زان لدنیا میں وینو گیس پا مین روڈ موجود دی خو ٹک ٹاک زیرے چار سدی سرانیز دی بجلی ستنی ولاری بجلی شتا دا مہاما گھٹا پنگلے وینے دی تا بجلی لگے دلی را و سرے گیس ار یوشی برابر څوک هم چې راځی نو بالکل د مالک نمبر به پیچو رابطه کولی شي شریک کې چای خلکو تور سي چې درې جره بځای د مل لپاره یا مثال کې طور پر غونځان لپاره یا پلاټینګ لپاره 1.5 لاکھ روپیا مال لري